السلام علیکم گران اوریدن کو پروگرام ادبی بہر کی قربا لحاظ احمد سرد منی محبت او خلوص دڑکو پرزونو حاضر دے اوریدن کو لک سنگ چتا ستا پتا دا چی پدی پروگرام کی مندو پختو شیر و ادب مختلف اصناف و مختلف ادبی پوہانو سرا خبر اترے کو یاد مختلف ادبی شخصیات و پجن او فند ہغوی سرا مرکی کو او دو پروگرام پ اخیری برخه کی تاسو ستا سو پر علی گلی شیو کتابونو تبصری اوری که شلمی پیړی پښتو ادب ته په نظم او نثر دواړو کې په زړه پورې هغه څه ورکړه چې پښتو ادب او پښتون قام به پرې تل ویاړ او فخر کوي، نو د موجوده دور شاعران او ادیبان هم د خپلو مشرانو په نقش قدم روان دي او هم په نظم او هم په نثر کې په پښتو ژبه کې په زړه پورې کار کوي، هغه که په خپله خوره او خپله سیمه کې دي او که نه د بهر ملکونو مسافران دي، خو د شعر تخلیق د هغوی برخه او د پښتو ژبې د ادب د پاره د فخر سرمایه ګرځي. ګران اوریدونکو، په داسې شاعرانو ادیبانو کې یو نوم د سید رحیم افریدی هم دی، څوک چې د پښتو ژبې یو زلمی شاعر، ادیب او لیکوال دی او د چا د شعر خواږه چې د موسیقۍ په رموزو کې نه صرف ډیره په اسانه ځایږي بلکې د اوریدونکو د تلوسې باعث ګرځي. ګران اوریدونکو، تاسو به پوه شوي چې په ننني ادبي بهیر کې به موږ د سید رحیم افریدی سره د هغوی په جون او فن باندې خبرې اترې کوو. سید رحیم صاحب، تاسو ته پروگرام ادبی بهیر کې د ټولو ناګاهو موږ هرکلی وایو. ډیر مهرباني، خوشاله اوسئ. سید رحیم صاحب، ستاسو نوم چې دی سید رحیم، دین علاوه که تاسو ستاسو د والد صاحب نوم، موجوده کور، کلی او کام قبیلې په حواله زموږ د اوریدونکو سره خپل مکمله پیژندګلو وکړئ. ډیره مهرباني لحاظ احمد صاحب. جی، زما نوم سید رحیم افریدی دی او د بوړی اوسیدونکی یم او په قوم ادم خیل ژواکی یو او د کلی نوم اسن علی خیل دی او د والد صاحب نوم سید نواب دی. موجوده وخت کې حجی مونږ همدلته بوړه کې یو. بوړه حجی د پېښور نه تقریبا 50 کیلومتره په سایډ پراته ده، د متنوع شریکیرې نه پورته لکه بوړه راځي. جی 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 جی. ها سید رحیم صاحب، ستاسو تاریخ پیدایش او ابتدایي تعلیم او مکمل تعلیم په حق لکه زمونږ اوریدونکو ته معلومات ورکړي. پیدائش خو جی زما 1951 دی پیدائش او تعلیم خو ما پرائمری ابتدائی تعلیم لکه د خپل کلی گورنمنٹ ہائی اسکول نه حاصل کړی او د هغې نه بعد بیا زه پېښور ته راغلم. پېښور کې ما تعلیم سناسه تعلیم ما پېښور کې کړی او بیا د هغې نه بعد لکه دې وخت کې زه بیا کراچی ته هم لاړم. کراچی کې ما 100 ورځې شپې تېرې کړې وې او د هغې نه بعد بیا لکه ما میټرک چې کوم دی هغه په پېښور کې پاس کړلو. جی، میټرک پورې ما کړی دی. نو وړاندې بس څه خو مصروفیات ډېر و، څه مجبورې وې او څه خو چې کوم ده زمونږ دا ادبي هلې ځلې وې دي هغه کې چې کوم ده نو ماته لکه ډېر هغه میلاو نه شول. زما شوق لکه ټول شاعري طرف ته و. نه، تعلیم خو لازمي دی جی، خو بیا هم لکه ما خپل کوشش خو لکه ما ډېر زیات کړی و چې زه تعلیم وکړم. نو ما دومره ټایم لکه دې ته ورکړی و چې درس نه زیات ټایم لکه ما غزل ته ورکړ. صحیح، تاسو د ټولو نه زیات وخت چې شاعرۍ ته ورکړی و. نو د شاعرۍ ته پوس وکړو چې دا شاعري تاسو څنګه شروع کړه، آغاز یې څنګه وشو او په پسې منظر کې د دې څه و؟ شاعری آغاز خو جی ما داسې وکړو چې لکه ډېر ماشومتوب نه ما ریډیو باندې، ټي وي باندې، هر څه باندې ما به ډېر کلامونه شاعري مایري چې اورېدله نو زما لکه ډېر شوق دې سره پیدا شول. او دا شاعري خو یو قدرتي سیز دی چې دا خو د قدرت د مخه میلاویږي. دا داسې نه دی چې دا څوک جوړ شي او یا د څوک هغه شي، که نه. نو ډېر لکه ماشومتوب نه زما دې سره شوق و او بیا به ما کتابونه به ما کتل او غزلې به مې لکه هغه کولې اورېدلې نوره خوا دېخوا، که نه. نو ډېر لکه زما شوق ورسره ماشومتوب نه و. په لومړي ځل خو جی لکه اوس ما ته داسې یاد دي لکه دا اوس سات، که نه. لکه د شپې څټی و چې ما به لکه ډېرې غزلې جوړولې هغه کولې، خو بیا چې ما پیله غزل کم دی چې هغه ما ته نن هم یاد دی لکه چې هغه ما وړوم بیا ځل هغه غزل ما ته نن یاد دی چې ما جوړ کړی و. هغه داسې و چې ګیر دی د هجران په تورو شپو کې کړم، ګیر دی د هجران په تورو شپو کې کړم، و یار ستا ارمان په سویلو کې کړم. او سترګې رانه غواړي هر وخت ستا دیدن، سترګې رانه غواړي هر وخت ستا دیدن، او زه ور لوا دی ستا په راتلو کې کړم. او زه خو لیونی د ستا د مینې یم، زه خو لیونی د ستا د مینې یم، او ولې دې زه شمار په لیونو کې کړم. او هر سکړي خطا ګوره زمانه بیا، هر سکړي خطا ګوره زمانه بیا، او خخ چې مې نظر ستا اننګو کې کړم. او دا اخیری شعر دی جی،
چې زه خو به اخیر خاوري یې شمه، زه خو به اخیر خاوري یې شمه، او ګیردې سدرهیم په سرو لمبو کې کړم. دا لکه زما چې ما ته نن پورې یاد شي، نو دا لکه زما وړومبی غزل دغه و چې ما لیکلی و. تخلص خو جي لکه زما نه دغه کړی و، همدغه سدرهیم نوم لکه ورکوم غزل هر غزل جي. همدغه سان لکه ډېرې حدیثې داسې راغلي دي چې ما لکه ډېر حدیثو باندې ما غزلې لیکلي دي، او دغسې لکه ما زیاته شاعري چې کومه د مسافرۍ لیکلې ده، او هغې نه علاوه لکه د وطن پورې ما ډېر زیات هغه د وطن پورې لیکلي دي. پړومبي ځل تاسو ادبي غونډه کې شرکت څنګه وشو؟ هغه درته یادېږي د چېرته وه، کله وه، څنګه پکې شرکت مو وکړو؟ دا خو چې ما ته یاد دي، تقریبا زه د 15 کال عمر کې وم، ډېر کم عمر کې لکه کنه، چې زمونږ کلي کې لکه ما په ادبي هغه کې شرکت وکړلو. نو هغه وخت کې لکه ما ته اوس هم یاد شي، هغه غزل هغه ټیم هغه ساعت لکه ما ته نه، دا خو چې مو هسې لکه خپله کې څه ملګري راټول شولو، بس دغه سیمه جوړه کړې وه، خپل کلی قوم کې مو دغه سیمه جوړه کړې وه. څه پکې عام خلک وو، څه پکې ملګري شاعران وو، پوه شو. هغه غزل خو پکې ما دغه غزل وویل چې کمې شړې هم برازم لیونی، ستا د دې خړو کوڅو یم لیونی، او لیونی هم په لیونی مې بولی، لیونی هم په لیونی مې بولی، دومره دې عشق یم سنم لیونی. او بل شعر یې دی چې خپل پردي دې رانه هېر کړو واړه، چې خپل پردي دې رانه هېر کړو واړه، ښکاري چې اوس دې کړم سم لیونی. او دا اخري شعر یې دی چې باران د اوښکو او شلیدلی ګریوان، باران د اوښکو او شلیدلی ګریوان، دا سدرهیم کړم ستا غم لیونی. دینه پس بیا په ادبي ژبه کې استاد چې ورته وایي چا نه مو اصلاح اخیستې ده، چا مو رهنمایي کړې ده. رهنمایي چې ځکه داسې درته وایم چې لکه اخ ټیم راسې چې کوم شوق کم هغه و، لکه زه خپل شوق د میدان ته راوخ کې وم، او بیا به ما لکه شوق د ډېرو هغه سره لرلو، پوه شي کتابونه به مې زیات کتلو. خو که زه درته داسې وایم چې استاد لکه زما سایل صاحب دی، نو دروغ به نه وي، په دې چې دغه کلامونه او دغه کتابونه بس هغه ټول زما استاد یې، داسې ورته وایم رحمت شاه سایل جي، د هغوی کتابونه بس هم دغسې لکه دا به درته وایم چې هغه مې استاد شو، دغه کتابونه زما استادان شو، لکه هغې کې چې ما څه کتل څه اورېدل د رحمت شاه سایل زما ډېر زیات خوښ و، زما زړه ته به پرې وتل. نو د سایل صاحب د کلام رنګ ستاسو په کلام کې بریخي یا ښکاري پکې ځلیږي پکې؟ یاره چې زه چې خپل غزل کله اورم، زه د سایل صاحب غزل چې واورم، او بیا زما بعضې داسې غزلې وي چې زه هغه واورم، نو به زه وایم چې که زه دا د سایل صاحب غزل اورم. د شاعرۍ مختلف اصناف دي، خو زمونږ د پښتانه شاعران نن سبا چې دي زیات غزل ته پام کوي. تاسو به هم غزل لیکلی وي، غزل باندې هم خبره وکړي، خو غزل نه علاوه نور کوم اصناف لیکلي دي د شاعرۍ؟ غزل نه علاوه خو لکه ما خو تاته ولوي چې ما لکه غزل زیات لیکلی دی، غزل نه علاوه رباعي ما هم لیکلی ده، ټپې مصرې مې هم لیکلي دي، چاربیتې مې هم لیکلي دي، او دې نه علاوه دا څه ټایم کې یو نوی هغه راوتی او پته نه لګي چې دا چا ایجاد کړی او د کوم ځای هغه وایکو، لکه ایکو ما زیاتې لیکلي دي، او دې نه علاوه هم دغه غزل باندې لکه ما زیات زور غزل باندې راوړی دی. هایکو مو خوښه ده؟ څه هایکو درته یادېږي؟ هایکو خو جي ډېرې ما ته یادې دي، لکه دا دا بیت صاحب یو غزل و، دا دوه غزلې دغه راغلې وې، نو بیا لکه هغې ته ما سوچ وکړو، دا بغې په هغه کې ما دا هایکو جوړه کړې وه، لکه که کراچۍ د رڼاګانو ښار دی، خو وایه دا دې اورېدلې که نه، چې پېښور خو پېښور دی که نه. او بل هغه وه چې شور او لوګو د کراچۍ وخوړې، زما د ګل په شان ښایسته جانانه، کلي ته راشه زما سوال ومنه. او بیا دین علاوه لکه ما بار مسافرۍ کې به ما داسې غلي کړو چې دا جدایی د عمر عمر نه ده، زه به درځم خو غریبي ده زما، ای پېښور اتل یادېږي زما، لکه د پېښور یادونه او د پېښور هغه ټول زما لکه هلته به هم زما ډېر زیات یادېدو، خپل وطن او خپل هغه، دا خو هر چاته معلومه ده چې هر چاته خپل وطن کشمیر دی. صحیح. تاسو چېرته مسافري کوئ؟ څومره وخت نه کوئ مسافري؟ خو چې د تعلیم نه بعد لکه ما چې میټرک پاس کړو، نو بس بیا لکه زه مسافري ته وتی، او څه موده ما په کراچۍ کې مسافري کړې وه څه ټایمه پورې، بیا د هغې نه بعد چې کومه ده زه بیا واپس کلي ته راغلم، او هغې نه بعد لکه ما ته ویزه وشوله، نو بیا زه مسقط عمان ته لاړم، او تر اوسه پورې زه جی په عمان کې مسافري کوم. خوند او مزې خو بس وي، خو پکې نه، خو لکه خپله باندې بس ځان ته پکې را جوړې کړو، یارانو دوستانو سره کینو پاسو که نه، او کله پروګرامونه کله څه کله څه، بس دا د کلي یادونه او د کلي هغه بس دې باندې ټایم پاس کوو. لکه اوس ټایم کې زه هلته په عمان کې وم چې ما یو غزل لیکلی و، نو هغه څه په دې هغه باندې و چې هغه د تماشو ډک تماشه مازدیګری، هغه د تماشو ډک تماشه مازدیګری، او یادېږي مې د خپل وطن خواږه مازدیګری، او په خط کې راته ولیکه چې څنګه دي جانانه، په خط کې راته ولیکه چې څنګه دي جانانه، او د ښکلې پښتونخوا مې پښتانه مازدیګری، او خوږې محبوبې ما در یادوي او کنه وایا، خوږې محبوبې ما در یادوي او کنه وایا، چې ځان له تېروي کلي کې ته مازدیګری، او پردی وطن پردی مازدیګری دي سدرهیمه،
پردی وطن پردی مازدیګری دی سیدرای ما هو لمبه مې نکړی دا لمبه لمبه مازدیګری خو یاد یېږي مې د خپل وطن خواږه مازدیګری. ها سید رحیم صاحب چاربیت تاسو ذکر د چاربیت هم کو چاربیت تم څنګه توجه شوی دا او چاربیت موجوده وخت کې څنګه روانه ده؟ چاربیت هو جی لکه په هر ځای کې هر یو پروګرام شروعات لکه اکثر د چاربیت نه کیږي او چاربیت زما خپل هم ډیره زیاته خوښه ده او ډیر لږه ما غور کړی دی. خو اوس که زه تا ته وایم چې لکه دې وخت ماته داسې یاد نه ده خو دا پیله باندې راته داسې یاد دی چې ما یو چاربیت هغه کړې وه چې د غرونو غاړې د ګلونو ډکې راځي ملګرو چې سپرلی خواره دي وکړو تماشې د بهارونو ډکې راځي ملګرو چې سپرلی خواره دي. لکه چاربیت سره زما خپل هم ډیر زیات شوق دی او ما ډیرې لیکلي دي او غزل خو داسې شی دی چې غزل سره هم زما ډیر زیات شوق دی رباعي سره چاربیت سره لکه هر شي خپل خپل ځای دی که نه خپل خپل مقام هر څه پکې لري. سید رحیم صاحب زمونږ خصوصا ځوانان شاعران چې وي د هغوی په کلام کې روماني رنګونه او د مینې محبت ذکر زیات موندې کېږي زیات لیدې کېږي ورې کېږي ستاسو په خپل کلام کې دغه رنګونه دغه بصري څنګه ځلېږي؟ یاره جی لحاظ احمد صاحب دا خو داسې تپوس وکړو چې دا خو لکه نن سبا چې څنګه تاو وي چې نوي کول شاعرانو کې که نه نو دغسې لکه زما په شاعرۍ کې هم ډېر ځای کې دا راغلي دي نه علاوه خو لکه کېږي نه لکه هر ځای تار هغه ته به لکه خپل ځای ورکوي پکې که نه نو ما هم داسې ډېر هغه لیکلي دي لکه مینې محبت باندې لیکلي دي ما د چا کورونه مو وران کړي نه دي د چا کورونه مو وران کړي نه دي هسې سترګو کې ازغیو دواړه او چرته به ته او چرته زه وی ګرانه چرته به ته او چرته زه وی ګرانه که محبت نه وی پردیو دواړه او دې اخیری شعر دی چې چرته به ته او چرته زه وی ګرانه چرته به ته او چرته زه وی ګرانه که محبت نه وی پردیو دواړه او اخیری شعر دی چې یا خو هزار دې سدرای ما د چا یا خو هزار دې سدرای ما د چا یا بد قسمت ازلی یو دواړه یا خو هزار دې سید رحیم ده چا یا بد قسمت ازلی یو دواړه الله دې نکي. ها د پښتونولۍ او کمپرستۍ په حواله باندې ستاسو فکر څه دی؟ ستاسو په اشارو کې کمپرستۍ څه شته دی؟ کمپرستۍ په هغه سره خو لکه ما ډېر څه لیکلي دي دلته کې هم ما لیکلي دي او د وطن نه بهر هم لکه ما زیات هغه چې کومه دی همدې حالاتو باندې لیکلي وو لکه ډېر زیات هغه لکه ما ورکړی دی که نه له وطن سره پښتونولۍ سره پښتنو سره لکه زما ډېره زیاته مینه ده. زما یو شعر هم همدغسې لیکلی وو چې د پښتونخوا پورې چې د زړه کور کې ساتمه په ما ګرانه د هر چا ده زړه په دې ټکو روما زه د دې یم دا زما ده او مسافر یم سدرای ما ډېره ډېره مې یادېږي زه مین په پښتونخوا یم زما مینه پښتونخوا ده خدایه چا کړله دا چا او دا چا لمبې لمبې پښتونخوا لمبې لمبې او سره په وینو ګلابونه په هر خوا لمبې لمبې پښتونخوا لمبې لمبې او بیا د دې شعرونه داسې و چې خدایه ولې در په در شو پښتانه کډې په سر شو چې ګلاب ګلاب خارونه مې لمبه د پېښور شو او په لمبو کې د زړګي مې شوه دنیا لمبې لمبې پښتونخوا لمبې لمبې. او بل شعر یې و چې په سرو وینو کې سره دي په لمبو کې چې لمبه دي ورته وګوره پښتونه دا د ښکلي پښتانه دي او خدایه چا مې د پښتون کړو هر سبا لمبې لمبې پښتونخوا لمبې لمبې. او بیا اخیری شعر یې څه داسې و لکه ما پښتنو ورونو ته یو د بیدارۍ لکه یو آواز غوندې کړی و پکې چې را بیدار شه پښتونه ښه هوښیار شه پښتونه او د دې ګرانې پښتونخوا دې تابېدار شه پښتونه او سدرای ما چې څوک نه کړي نوره دا لمبې لمبې پښتونخوا لمبې لمبې. د دې نه علاوه لکه ما د پېښور پورې ډېر زیات لکه که داسې درته وایم چې ما په میاشت کې 15 غزل لیکلي دي نو دوه به د پېښور وي پکې دوه به د وطن لکه دغسې د وطن پورې لکه ما زیات هغه چې کومه د شاعري ما لکه زیات وطن پورې لیکلي ده چې لمبه شو ښکلی ښار مې لر او بر زړه مې خوږېږي لمبه شو ښکلی ښار مې لر او بر زړه مې خوږېږي چې وران مې نه کړې خدایا پېښور زړه مې خوږېږي او زما په وینو رنګ زما د ښکلي پښتونخوا کا زما په وینو رنګ زما د ښکلي پښتونخوا کا او دا ښکلي ښکلي نه کړې در په در زړه مې خوږېږي او زستا یم ته زما یې زما ګرانه پېښوره زستا یم ته زما یې زما ګرانه پېښوره او اخستې مې غمونه ستا په سر زړه مې خوږېږي او تاستا یې پېښوره تل داستا پښتنې پېغلې تاستا یې پېښوره تل داستا پښتنې پېغلې او کړي تا ته دعاګانې په ګودر زړه مې خوږېږي او لحاظ وروره دا اخري شعر څه داسې دی چې دا شور او دا لوګي به یې هېر نه کړم سدرای ما دا شور او دا لوګي به یې هېر نه کړم سدرای ما هر څوک لرې اومه مسافر زړه مې خوږېږي.